به هم کرا خلاص درنودونکو د خبرونې دوام دی ډیره زياته ماننه چې تر دې دموم زمونږه مالتا کړی دا درنونکو د خبرونې د کورنۍ او خبرونو برخه ده او په دې برخه کې زمونږه همکار ښاغلی صفوی الله اوریا را سره ملمده چې هغه سره باید هیواد په ورسته مهم خبرونو باندې خبري وکړي سلامونه استری مشوريیا صاحب استری مشی سارم بخښه وسلام مننه مشل سپتا سود ټولنیو سهار خبرونې درنونکو ته سلامونه وړاندې کوم او د سوکاله په هیله دیر از ته من خیر وسي ولکه کیږي د کورونې او چا وزارت سرجودین حقانی تیر ورځ په میدان ورده کو کی زین سرتوی رو ته خبري کړي دی په دغه خبره کې څه ویلي دی په څه باندې ډیر ځا تهكيد کړه مصل صاحب د کورونې چا وزارت سرپرست راجودین حقانی میدان ورده کو ولایت کې زین سرتیرو د فراتونډه په مراسم کې د اختلافات او بې باورۍ په پلمنځه ورډلو <تصف> او دغره د اولي پټنګ خپنه ټنګار کړي دی او دغه سرتورتي ویلي دی, تا دی چې تاسو باید ا دا... د دا... قداسه کرونکارونو څخه خلاص واخلې چې هغه د اختلافات و و دا دا غراز دا غراز دا او بے باورۍ سبب ګرځي هغه د غراض د سرتیرو ته ویلي دي چې تاسو باید د خلکو سره خپله چلن وکړئ ترڅو خلک تاسو خره راضي شي سراج الدین حقانی پخپل خبرو کې د غراض د سرتیرو تاسو پرخت نه کړی دا چې خپل مسؤلیتونه ته متوجي وئ او پخپل کارونو کې ناغيړی او بے پروايي ونه کړئ دا په داسې حال کې د مشلسب چې تبردي تد... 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 ودان دي هم د کورونې چارو وزیر ا سرپرست سراج الدین حقانی پکابل کې د یو ماجد دمرانستان په مراسمو کې هم ویلي وو چې د اختلافات او جپیواریو په پیغمبر مخېږي پاره باندې ارزخ باندې خبرې کړي ویلي وو چې هیڅ چاته اجازه ورکړي چې د انستان د قومونو ترمن حکومت یوواله وشتون رامنتش یوواله وشتن لري هغه ته ځانوراسوی ها رازو دویم موضوع ته په امریکا کې دنیوی حکومت په راتاک سره سويل شاين ځینی څرګندوني کړي دي چې ویلي دي چې غوړی امریکا څرګندې مشال څه په د امریکا لو ټاکونکو خبروسته په قطر کې د اسلامي د دف... اسلامي امر سیاسي دفتر مشرش سہیل شاهین وایلی دی چې سرپرست حکومت د کابل واشنگتن ترمنه د اړیکو کې دوه تاهیل لري هغه د غراز د ژاپونی رسنوي سره په مرکه کې د دوه تړون ته اشاره سره وایلی دی چې دوه تړون ته اشاره سره وایلی دی چې ترم تر دې رد د عمل سره کاري او تمه کیږي چې په د اوسنیو ستونزو نه غوونه په حال پ وړاندې به هم همغه څه اقدام واکینه بنا اقدام واخلي تر دې وړاندې اسلامي امارت د ټاکونکو څخه مخ کی ویلي و که هرڅوک په امریکا کې ذاتون کې ولسمشه ټاکل کیږي هغه باید د افغانستان په اړه باندې اړتیا واکینه نه ستاسو غره کړی کاسهمه سپینې ماڼې پدی برخه کوي لیو کچیرو سرپراست حکومت غواړي چې بندیزونه لري شي یا پنړیوال مشوریت لا سکړي نو باید پر خپل ځمنه باندې عمل وکړي د اسلامي امارات امریکا پوور واریو په بل باندې د دوهید تړون لیک ونخزول باندې او بل تورن کړي شي څو یې شنون کې په سبا وردی چې امریکا کې دنیوي حکومت لراتک سراب د هغوی اړيکي له اسلامي امارات سره کوم لور ته ولاړ شي مشل سب کا شنون کی پدی باور دی چي دغه دته دوه تړون هم د ټرمپ وقته تر سره شو او هغه موعده او هغه سچې پدې چم پدې تړون کې وي هغه به دواړو خواو ته ډیر روخا نوي نو دی شنون کی پدی هیل دی چي کاچيري په دواړو خواو په هغه تړون کې په کوم موضوع باندې چي عمل نكيږي نو هغه به بندوړ باندې دی ته توافق ته ورسیږي او هيله خي چي د افغانستان او د امریکا اړیکو پر راتونکو کې یو څه خوالې ومو ښا د هیند په ممبئی ښار کې د افغانستان د نیو کونسل ګمارنه شوې ده څه فکر کوي چې دغه کونسلګریبه د افغانستان څومره کارونه غلطه اسانه کیدې او خلکو چې ارتياده مشل څه به د لکومې ورځی لکومې جرمنستان اسلامي امارت تهواد بیا وکمرت لا سکرې ده نو حاځه کې د چپنورې هوادونو کې د سياسي او استدوالي تر خپل کنټرول نه دی راولي په دینېږي وختو کې بهرانوې چارو وزارت تازه ویلې دي چې د ممبئی ښار د ممبئی ښار د کنسولګری د لپاره د سرپرست پوتګه د اکرامودین کامل پوتګه سرپرستا کړې دي او ماری فکر دی تر دې وروسته د هندي رسنوي هم پدې بډان ویلې و چې په د ممبئی ښار د لپاره د سرپرست کنسول ټاکلو د لپاره د اکرامودین کامل په اړه خبر ورکړي وو دا په داسه حال کې د چ په استرالیا کې د افغانستان سفارت په تیارده اعلامه کوي چې د دغه هوا دوالو لپاره د خدماتو وړاندې کول بهیر به په کمبرا خار کې پر مخبوزي او غوړوي تر دې وړاندې هم مشالセプト چې دا په زنه پر خبرونو کې دا هم راغلي دي چې په د افغانستان اسلامي مرچ چارواکو اند په نور هیوا دونکو چې د سیاسي اصل غزوالې حشمیر چې د 50 پر تعلق پر هواداله دي او ویل چې په دی اړه بنور پر مخته ګونه هم موشي او زنې نور ستاسو افتازوالي به هم زیات شي ولکه کې چې په تیر یو میاش کې نگدی یو سلو 50 زره افغان وګړی ل ایران پاکستان او ترکی سخه یا په اجباری ډول یا په اختیاری ډول راو سل شوې دي بیرته هیوا تر غلې دي په دې تړاو را معلومات راکړئ مشال څه باید کډوالو راستنېونکو چارو وزارت بیان ټولنیز توېل دي چې په تیریو امي اش کې 3512 افغان کډوال چې د په جبریت او گاو په اختیاري ډول هوا ته راستنه شوی دي عبدالمطلب حقانی د غرزي تبي چې په دغه کې دغه کډوال چې د ایران پاکستان او ترکیز خراسانه شوی دي په شو دې برخه کې د کډوالو د حقونو یو شمېر فعالان بیا وایي چې دغه راستنه شوی کډوال د ستوندو د حل په مخbait ایا سر پرست حکومت او د کډوالو د اخونو مناطل منسټونه په ګډه کار وکړي او دغه ستونزې تر رسیدنه وکړي په تیر دوو کلونو کې په ځینن هوادونو په تیر بیا په ګاونډي هوادونو کې د افغان کډوالو د استر بهیر چټک شوي دی او په دغه هوادونو کې کلنه کله د افغان کډوالو سره د نا وړ چلانه او زورونو په اړه من راپورونه هم خارشه بي دي نو دغه مسایل دي چې په دې ورستوي کې ډیر زیات شوی د افغان کډوالو پاړه باندې د افغان کډوال چې وسره غلي دي د بیکاری او دغه راز د اقتصادي ستونزه کابل او د سرپرست حکومت زموږ سره په دې اړه د همبرکاری عمر ستغوخته نه کوي بیر د سرپرست حکومت بیا څوې چې څړول بلودوي سره همکاری وکړي څړول بلودوي سره دوی ته د کار زمينه برابر کړي او څړول بدويته کورونه اماده کړي ترڅو دوی پخ ژوند وکړي ا ا مشالセプトمو دمره تیر هفتم په ځنې ولایتونو کې د دې شاهدانو چې سرپرست حکومت د زن سرپرنا د کډوالو د پر سرپرنا زن کورن جوړ کړي د غرض هغه په وار وار وای چې نړوار نړیوال بنسټونو سره په ګډه باندې په همکاري سره دغه راستنه شوی کډوالو د د مستونز د حل په برخه کې د سرپرنا جوړول په برخه کې او دغه د بیکاری په خلک به هم کاري کې او کار بکی یو د څنګ دی بل مې ده ډیر زياته مننه خيروسي سلاموسي چې راغمی خپرونه تاسو ته د ورستي مهم او تازه خبرونو مل مم سره شریک مننه تاسو ښه کو سلاموسي خيره